او هغه چا ته په ویلې ده چې پیاوړي راکبان دی را خبر کړه پیاوړي راکبان دی را خبر کړه پیاوړي راکبان دی را خبر کړه به ټوپک ستا کوسې ته یم راغلی او دا او دا د پښتون پالنه منظور منظور نه پښتون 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 کار زه وایم وروڼو بې کیدا نر پښتون منظور پښتون نه صرف کام یادوي موږ هم په کام مین یو تاسو هم په کام مین یو چې منظور نه وي تاسو به ولاړ وئ چې منظور وي تاسو به ولاړ وئ تاسو مېړانه تاسو منډه هر سړي خپل کور ته ځئ او دی دی میدانونو ته دا د پښتو ګټلو ته دا د خوند منډو اوښکو پاکولو ته دا د وطن د وینو حساب کتاب کولو ته چې خلک راځي نو په اسانه نه راځي خاطر ورته وایي چې خلک ورته تیر شول د سرونو نه او خوله ترې نه خاطر په تشه خوله غواړي دا د وطن ننګ دا په دنیا کښې چې د پښتون نام نن بیا وچتېږي دته په زرګونو خلک په لاکونو پښتانه په سرونو تېر شوي دي هسې په تشه خوله خبرې نه کوي او بیا یو جاډ در کوم ستاسو انتخاب غلط نه دی ستاسو خوښه چې څوک مې د مشرګري کوي هغه غلط نه شوه ثابت نن دې ګراوند ته راتللې ستا تلاشي شوې ده په قرآن قسم خوم چې زما هم شوې ده دا برابري ده دلته هېڅ منظور منظور نشته ټول برابر دي دلته به ټول برابر وي دلته به ټول برابر وي زه خپل ځان د دغې پښتنو کام د ځوانانو د خاورو برابر هم نه څارم دا عزت نن خدای راکړی دی او دغې ځوانانو دغې کام ته ورکړو دغې شخصیتونو ته ورکړی دی بیا ستاسو په منځ کښې د چندې بکسونه وشورول شول دلته هم شروع شي هېڅ فرق نشته خو تاسو دلته ناستی کښې صرف دا ده چې دلته ول خبرې کوي او اورېدل هم ضروري دي دا ګراوند کول هم ضروري دي صرف خپل فرض ادا کول دي څوک یې په سټیج او څوک یې په ناسته ادا کوي نور فرض برابر دی ننګ برابر دی میړانه برابره ده غیرت برابر دی او بیا تاسو ته پنکي نه وي لګېدلي چې دوی دلته په کېراوډ مارل دی کوه برابر دلته څوک برګ سړیتوبه نه کوي څوک په دغه نه وایي چې زه ډېر مېړانه یم چې زه دا وکړم ما به هم په ګرېوان رانسئ پښتنو ځوانانو ډېر ویښ به اوسئ ویده کېږي به نه خپل مشر چې غلطي کړي هغه به هم په ګرېوان رانسئ غلط به نه چلېږي زه تاسو ته هر وخت هرکلی وایم چې دې خبره کړي او خبره ده ظلم ده خبره ده مظلوم ده خبره خو چې د جلسې وایي هم نه خبره خو چې د فاتحې وایي خبره خو چې د لاسنیوي وایي دلته څومره کسان ناست دي چې هغې خپل خپلوان هغې یاران هغې وروڼه هغې پلارونه چا بې ګناه مړه کړي دي د عدالت نه لرې مړه شوي دي نه پوهېږو مونږ جلسې وکړو د جلسې دې ته راوغړو چې مونږ ورسره فاتحې وکړو مونږ ورسره لاسنیوی وکړو مونږ ورسره پښتو وکړو په زرګونو کسانو وروڼه ورکتي پلارونه ورکتي سپین ږیري ورکتي کم عمر کسان ورکتي دا د جلسې نه بلکې یو فاتحخواني دي بیا په دغې سټیج باندې عارف وزیر تاسو ته خبرې کولې عارف وزیر په دې ټټر باندې اوس میاشت اول د دغې پی ټي ایم دپاره کړتوس خوړلي نور اسلام داوړ لکه په جلدي و تاسو ته ځان نه کړ بیان دا هغه ځوان دی چې د ټارګېټ کلینګ خلاف د
تدر نکولا بیا فوج ونیولو بیا دای دمر خلق لک په ټوپک ولو چې دا په سر شو وسم پنځله سپکی دی دا اوس روزه خبره ده دا د اختر ندرې څلور ورځې اول خبره ده بیا بیا دا نور اسلام به اوسا پروت وو دا د ټول جسم نه وینه بهېدلې او یو میجر راغی میجر شجاع اداد د په جسم باندې څاکل خدلا او خلکو ته تقریر وکړو آیا خبره دا نه ده خبره بره درته کوم آیا په دې ټوپکو باندې په دې کارتوسو باندې په دې تشدد باندې په دې نیولو باندې په دې وینو کولو باندې په دې سرونو ماتولو باندې دوی د پی ټی ایم نه دوی لرې کړه نه یې کړل لرې دا مېړنی قوم دی دا ننګي همې خلک دی چې دلته راځي پښتون بیا لکه خبره ده د ملک پورانتو بکو د فاټا د سواد راته وی شای کوم کور د چې دغه په دروازه باندې پټو پک داسونه نه وشي د هر کور په هر دروازه یې پټو پک داسونه کړی هر پال نارا او ګډکشي بمباره شوی دی او پر سرونه یې شوی دا هر کور سامان ورک شوی دی قرآن شریف پونا پر ټوپکو مشتری شوی دی او بیا دا کورونو سامان غلا شو بیا بازارونو ړنګ شول دا زه بار بار وایم دا تا بازارونو ړنګول نه دي صرف دا دا تا دا تا بازارونو ړنګول نه دي آ دا پټو دکانونو آ دا پټو مارکیټونه ای غو سرا د دغو خلکو یو ثقافتی یو تمدنی ذهنی پچو سرا کې شوی و هغه د هغې هر دکان د مخ خپل مجلس وو او د شای خپل مجلس وو د سایډ یې خپل گپ شپ وو دا بیا نه جوړیږي دا چې سل مارکیټونه جوړ کی نه جوړیږي او بیا مارکیټ راشي په خپل مرضی جوړ کی زما وطن دی زه چې څومره کاروبار جوړوم زه چې څومره ضرورت لرم څومره به جوړوم خدای ځان در پرېږدي یعنی که تا ته معاش لږ څه درکوي هم هغه غلامۍ په حیثیت یې درکوي ستا په خوښه یې نه درکوي ته کور ته مېلمه هم نه شي راوستی ستا په ځناورو باندې هم فایرنګ شوی دی ستا په ونو باندې هم فایرنګ وشو او په هر ځای باندې دوی د ظلم یو داسې کاڼې پرېښتې ده داسې مسلې پرېښتې ده چې هغه اوس هم زموږ زړونه دردوي او بیا چې کله ته راپورته کېدلې تا آواز جوړو بیا چې څوک آواز جوړېدو د هغې مرۍ یې پرې کړې د دې کام د حق خبره به نه کوئ بیا بیا تشدد زده لاسونه میلاو شو دهگی مشرانو بیا دهگی ننگیاله مشرانو پس سرونو کشه گولای او وقتی بایغی و بانده زی و دست مشر هم پی جنم چه اول یه ډریل مشین ده دفت پشو چلاوله و بیا یه پس سرور و چلاو گناه استا ده پار آمن غشتل بو استا ده پار آوازو چه دول بو پا ده خاورا ده ترها گره داداشت گرده اختتام بده مران و او جذبا و غای و جل او بیا بیا چه ترا چکش ری بیا دست شروع کن اوز چرا چکش وی دا پلیز اچ جای دستا مسئله حل کی دا نور مسئله در تا جوڑی بی دا پلیز اچ جای دا خلکو عدالت میں لر سطل بند کی دا نور جوڑی بی دا پریگ دا دا خلکو وزنہ بند کی دا نور وزن کوي خو
دای چې څومره زیاتیږي دلته دومره پښتون تحفظ مومنټ هم زیاتیږي دلته دومره د ژغورنې خلک د ساتنې خلک د تحفظ خلک د وطن په خاطر زیاتیږي کمیږي نه اوس به ګورو چې کوم ځای ته سره رسوو چې وخته تا ښه وست وکړو او رد کړه وخته تا ښه وست وکړو او رد کړم بیا د کرم خزان خاورې فضلې شوم او زه د خپل وخته تا ښه وست وکړو او رد کړم بیا د کرم خزان خاورې فضلې شوم زه د خپل خالق په پیرزوینې بیا تو خو ممراشین شوم پاکولې شوم دا کام تخم دی دا چې ته په خاوره ډیبوې دا نور پاسي د دیګې نه ونه جوړېږي د دیګې نه بیا میوه جوړېږي دا بیا هم هسې غلط شوی د دیګې کام تاریخ ډېر لوی دی مونږ یې نه کوو خو د دیګې کام تاریخ دا دی چې هر 50 کاله کښې ده یو کلک بغاوت کړی دی هر پیړۍ شي چې د دنیا یوه پیړۍ تېرېږي ده پکې دوه درې شکلک بغاوتونه د ظالم خلاف کړي او د ظلم خلاف دا هم یو لوی بغاوت دی یو لوی تاریخ دی دا به لیکل شي دا ظلم دی مونږ دا این خبره وکړه او دا آئین دومره مات پټ دی دا آئین دومره مات ګوټ دی چې په دې آئین کې کله ستا دپاره سزا وي صرف چې دوه منټه روډ بند کې بنکړی به د روډ وي دی به د غدارې دا دهشتګردې د دنیا جهان کې د سزا کوم یو هم شک بیا ټول در باندې واچوي یعنې دا آئین د سزا در کولو کښې دا آئین تا دپاره ډېر تېز دی ډېر پیاوړی چې کله تا ته انصاف در کولو خبره وي بیا به د نقیب الله سره د څلوېښت نورو ځوانانو په مرګ تور په مرګ ککړ چې هغې ژبه زمونږ د ځوانانو په وینو سره ده هغه روانور به بیا دی بچ کوي دی بیا په دې آئین کښې د پښتون قام دپاره انصاف نشته حیا په مونږ په تاسو په ټولو کښې په دې لحاظ سره مظلوم حیات یوه جلسه یې نه ده اټنډ کړې یوه جلسه کښې نعره نه ده وله یو تقریر یې په جلسو کښې نه دی کړې صرف یې سوشل میډیا استعمال کړې بیا یې هم ونیو نن د حیات دپاره انصاف غواړو نن د ادریس دپاره انصاف غواړو نن د نقیب دپاره انصاف غواړو او دا جدوجهد به د دې انصاف دپاره روان وي که د پاکستان آئینی نظام مونږ ته انصاف نه راکوي ټوله نړۍ به ننګوو ټوله نړۍ به مجبورو ټوله دا خدای دې دا قام ته استقامت ورکړي دا دنیا اووه اربه انسانان دي او مختلف قومونه دي ورځ به راځي په نږدې وخت شي چې د دنیا ټولو قامونو ته به پښتین جګ ولاړ وي چې انصاف به راکوي نو په زور بیا راکوي حوصلې به ډېرې لوړې ساتو حوصلې به لنډې نه ساتو اوږد مزل دی د ده به حوصله راکمه شي دی به لاس اچوي خو زمونږ حوصلې کمېدې نه شي په هېڅ صورت هم خو یو سوال بیا د ټولو نه کوم د نظم موضب د نظم به ډېر خیال وساتئ هر څوک په خپله علاقه کښې تنظیم سازي ته نن کار شروع کړي دا مشکل کار دی په دې کښې زمونږ لاسونه جوړ شي هر کلی کښې تاسو تنظیم جوړ کړئ د تنظیم د فایده درته وښایم دلته د تحصیل سروې کوي ګڼ شمېر ځوانان او مشران ناست تحصیل سروې کوي شی هم داسې حال وو لکه د نوره پښتونخوا کښې چې چا به د پي ټي ایم نعره ووله هغې ته به کور ته ورغی دھمکی به یې ورکړه په چیک پوسټونو به یې ټوپې نه پرېښودې هغې خلکو مېړانه وکړه تنظیم سازي یې وکړه د هر کلي یې مشر وټاکو بیا د ټولو کلو چې څومره مشران دي هغه ته شورا نام ورکړو کور کمیټي د پي ټي ایم تحصیل سروې کې او هغې بیا د ټول تحصیل مشر وټو هغې ورځې نه پس فوجیان یې ټکولي دي خو دوی یې نه وټکوي درته وښایم
پچکمالی سے دا اعلان ٹول علاقے وکو چھے پیو کس لاسا چاوی ٹول با پلوٹ سپیکر اعلان کوئی چھے یو کلی لوٹ سپیکر بل کلی کشوار میں درشی ابل کلائی بیکر میں ابل بیکر میں ٹول برا ہو دا دا اتفاق چھے کلا جوڑ شو پیغنا پس باورت آرمی وال روانوی دوی خود دیر ظالمان دی پلاشتا باندریو ماسوم روانو اگر دا مختدا سوڈیو داس اگر چھے نارے وکر پا یو دکان شو یو لس زوانان ناس فوجان دول اس نو دوم راو واتن او دوم رک لک لک یو والو اگا فوجان چھے دوی ویل چھے دا شپد آتا چھے منگا چھا ول دا غنورو لاسونا چکل چھے تسلیم تسلیم پیغنا پس پیغنا پس اگر زمانان یہ بوتن اور غو باندے ہم تا شدود بکو اور زمانان اچھویل چھے مکش بے صرف مونگ والو دیر بد لگے دل اس چھے مونگ ویو دوی ویو دا بیتو میرا بدن حل زدہ تا شدود لارمان تا خیم زد صرف اتفاقی تیادہ تا خیم تو مولی خان سرائی نئی وورت سلور کسانو چت کرل چھے دو یہ وہ چھتا ولی اگاڑی چھے پورا روان نو چھے پا مسجد چھے واتا اعلان شروع شو نجدے دوادرے کلی چھے اعلانونا آو رہے دل اغیدر تا شروع کرو اعلان چھے وہ چھے ٹول روڈونا تا راو زائی اگا ٹول روڈ تا راو آتا تا مولی خان چھے مکمل نو با ٹول خلق جام کرو اور بیا یہ فوج تا کسان ور ولا دل چھے پا والا کائیو فوجی گاڑے پا دے روڈ رانا تیس چھے دا کسان در واپس کری گی پیو گھنٹا چھے دلنا کسان واپس راوڑن او چاہی وہ بسکٹی پیس کری کلا متحد وئی کلا مو اتفاق بھی بیا مسائل نشتا داش رائی ضروری دائی محنت وکئی کنی خبر در تقوم اطلاق دا سے دی دا حالات اس تر کے دا سے دی دلیشی چھے کپ دے خواب را باندے یو بل جنگ را تاپل کی گی اور دا سے جنگ را تپل کی گی چاہ گا مشرانو باور دووی چھتا پیر با محیر شی دا خبرہ بطل کے دلا چھ تیر با محیر شی دا سے جنگ برازی حبا جنگ را ولی ہو بے اتفاق کا بنو مزی کا بے اتفاقی مو اکڑا بیا مو گر کر رو کا اتفاق مو ولارو انشاءاللہ دا جنگ بس دا دخونا وسی دی گزمون کونا تبران شی اتفاق اتحاد در زیاد ضروری دے تدیگی وقت لویا تک آزادا تدیگی اتفاق اتحاد دا پارا دیرا تیزا تنظیم سازی وطوئی پا ہر کور و کلی باندے یا ہر سڑی زان نانا پاسائی او پا ہر کلی باندے وشو لے چھ زمون پا کلی چھنے پی کیم سمرا ملگری دی اگا سرا کینے مشورہ وطوئی یو مشور جوڑ کئی دا کلی بیادا بل کلی بیادا کبل کلی بیادا تحصیل و بیادا پورای جنسے دی رزیلی اتفاق اتحاد تلار جوڑ کئی یعنی دا روان دی دے وطن باندے دشبا مستوم سے وشبا نوم دے دے برپور مزمت نہ بلکہ دا جلسہ دا دے مزہمت ہم دے من مزہمت کو بے خاورا باندے دا خطاق سے ہم دا چاہ ہم بے گناہ دا چاہ ہم دے ادارت نہ لیرے مرگونہ نہ منو دکا چنن پتہ دے سبانات اللہ را جڑوی دا دا کار با بند کیجی لویا خبرہ چھے دلتا حیات پریغال چاہ ہوا کے دو کورتا یہ کسان راغلن نور سر چیٹ وو نور سر دا مجیسٹریٹ چیٹ وو نا دا ایرانگی ہاتھو نیولی سوائے دے دا پاکستان آئی آرٹیکل 83 وائی چھے سوکتا پزور اغلاکوی مڑیوی دے اگر تو دزان دا تحفوظ دا پارا وشکل ایشی آئینی حق استعمال ہو چھے سوک دا چیٹ نا بغیر درد رومی سوک بغیر یا نکاتا غلطی نوی کری ڈائریکٹ کری اگوا کبھی دے داستا سو آئینی حق چھے دائیو والے دائیو والے کم چاہتا پل زوانان دا سنوال کو پل آئینی حق استعمال ہو او چھے پشکارا ہوئی چھے زو پلان کے تانے یما یا زی ایف آئی اے ایم آئی یا زی ایس آئی پلانے دفتر یم یا زی دفو وش دقی یونٹے والی یم اگر دے اچھیت ورش کارا کبھی سور کور تا او بیا چکوی کن کار کبھی کہ غلط کبھی کسی کا کبھی بیا آئینی لحاظ تانا جوڑی اس تو دا آئینی لحاظ تاس دفع آگئی او حیات پچھے تاریخ ماندے دوئی اغواب
او اف آی آر چې کوم کټ شوی دی اپ 11 تاریخ ته نو دا د اف آی او والا د آیات په هواو دا خو نه فوج ونو نه آی ایس آی ایم آی نه اف آی اے او نه پولیس ټول وچ موږ نه دی وړي دا اغوا او اوس په دا اف آی اے موږ ته وایي چې د کومو اغواکارو نه دوی را آزاد کړی دی چې اف آی آر یې پرې دا اغواکار به موږ په ده باندې اف آی آر کټ کوو چې که څوک اغواکار نشي شولی بیا ته اغواکار یې تا اغوا کړی دی ځکه چې اف آی آر 11 تاریخ ته دی تا 6 تاریخ ته څنګه وړی دی ای دې سره قانوني کاروایی بهر ځای ورسره کړو او بیا چې کوم ټارګټ کلینګ شروع دی موږ د دوو میاشتو نه دا خبره کوو ټولو پارټو ته یې کوو ټولو انسانانو ته یې کوو چې په وزیرستان شي بیا دا کار روان دی چې دا خلک بیرته راوړل شي دلته به ټارګټ کلینګ کیږي بیا به هم خلک نیول کیږي چې تا کړی دي بل کړی دي کلی بس تڑی پیری اول نہ دو یا پپل پروٹوکول سے راولی چھ یو کلی ہم پازا بوی ٹول ٹول ایجنسی بارا ہوئیس ٹول پرسون کام باودری گی یو کس با ہم دیتا نور کھو دکا کہ دا کم حالات خرابی نی پا دے چھ دمونگ لاس ندے دیکی کھو جانو پل لاس دے دوی پل راولی دی داستا او بیا دا الیکشن په اورا سره ډیرو خلکو سوچونه کول الیکشن ته پی ٹی ایم نه دی ولاړ الیکشن ته د ردل د هر سړي ذاتی قانوني آئینی حق دی او هر چا ته د ووټ اچولو آئینی حق دی نه به د پی ٹی ایم په بنیاد څوک ووټ غواړي نه یې غوښتلی نه به د پی ٹی ایم په بنیاد څوک ووټ ورکوي نه یې چا دا ډیمانډ کړی دی دا به تر اوسه پرې دا سهم نه دي شوي او نه په پی ټی ایم سره دغه غدای لہذا پی ٹی ایم یو غیر پارلماني انتخاب دی غیر پارلماني غیر انتخابی جد جهت دی دا به د کام د پاره جاری وي دا الیکشن سره د د څه هم نشته دی پسوک هم دا سی وی چې پی ٹی ایم شوی او ټول ته ولار دی هغه د ذاتی او انفرادی فیصله ده چې هغه د قانوني او آئینی حق دی پیغه نه مو خو مر مطلب نه را مطلب ولای شو خبر نہ مرگن سلسلہ شروع ہوا اولا جب فیصلے داس بدلے سی تو دنیا کا بہ اندازہ ہو رہی ہے او چې سمرا هم مسافر دی چې سمرا مسافر دی هغه کا په سعودیا دی هغه کا په امارات دی هغه کا په یورپ کې امریکا دی په کوم ملکونو باندې اوسی دی او زمون په سوشل میډیا هم او دغه سره ملاقات کوي هغه ټول ته مونږ ټول جلسه سلام کوو الله دې دوی آباد لري او آینده هم دغه ته وکړو نه لرو پښتون دا دنیا په کوم ګډ شي چې وي ان شاء الله دا یو والی ثبوت به ورکړي او
بیا لسه خبره دې مش په پرله ځاک شه کو او داسه چې ولمنه دې بار نه ډېر وګلې کی اے اے په واده په نومه سی خو لای ویډیو وی ټول پښتین کوم دې مش خبره وې بي او ولمنه هر وګلې دې سپیشل ثواب سوات دیر او د مراکند او د مردان مشرون دي اکو هارت کی ممن دي او د جنوبی پښتونخوا دي مده په واده په مو کلانه له ځانا بلکې یوسف زای او کنداري له ځان مکس خبره کوله نو سپیشل وزیرستان خل ډیر زر کی منظم شې ساي دلدا خبره تر تکلو ډیر په لوی سوچ نه باندې کوي مې دا خبره ډیر سپستر کی وینی په دغه دي پاکي دي اته په دغه بنیاد یې کوي ډیر لوی تحفظ بنی دي دغه خورې په دغه بنیاد یې کوي او سب تکړه شې ساي دي تا او ان شاء الله ټول پښتنو په ساروي امیر وزیرستان خلکو وو او د میر نزدې علاقې خلکو کلا ها په چټ نوی ان شاء الله په مخ وي دا قوم څه او بیا تاسو کوم نن دلته ناستی وو هغه خولې دا ټول ګریوانونه لامده دي دا د یوې مور اوښکې بایدلې چې زوی مې ورکړې د هم په خاله په خولې باندې د هم په خاله باندې د خپل ګروان او سره لمبه کړې د رضوان هم د دې مشر هم د دې کام هر لور چې راغله د خپل غم یې بیان کړی دی د دې د اوښکې سره خپل اوښکې برابرې توی کړې دي د کام په ننګ باندې دغه پښتنو خپلې وینې هم توی کړلې د ماڼو خلقو میړانه ته ټول کام سلام کوو د دوی استقامت ته سلام کوو چې دوی حوصله ولرلا دوی د پښتون غورنه غورځنګ لوی فیصله چې موږ په چا لاس نه اوچته وو په سینه یې ګولې وخوړلې په لاس یې په چا نه اوچت پلا اتفاقي او اتحادي فیصله یې نه کړه ماته د دې دپاره د ده دشمن مخامخ ورته ولاړ وو او په ده بیا کارتوس ورول او دای د خپل فیصله پابند وو د خپل کامی فیصله پابند وو دای مخامخ پر شان لاړ منډه نه ولا پر مخ په تسلا روان وو او زما او د ټولو خلکو د پښتون ژغورنه غورځنګ دا اعتماد وو چې په لوی سکوت نه بعد په دوې میاشتې سکوت نه پس کام جلسه کوي دا به غټه نه وي موږ وچې غټه وي خو دوی به وچې کچرته نه کام شوي دي نه نه موږ نه تاسو ورته په مخ تاپیړه ورکړله چې دا سوچونه مه کوه دا ستاسو دلته ناستی د ده په مخ باندې ساپیړه وه چې دا سوچونه مه کوه چې کام ناستی کام ولاړ دی او په هر میدان درته ولاړ دی په هر ښار کښې درته ودرېږي په هر ضلع کښې درته ودرېږي ستا په پنجاب په لاهور درته ودرېدلې دی ستا په کراچۍ کښې درته درېدلې دی په اسلام آباد کښې درته درېدلې دی په هر ښار کښې درته درېږي د خپل حق پوښتنه به کوي ان شاء الله زه خبرې نورې نه ورځم اخري اعلان درته کوم چې مخ شې هم مزید د جلسې کموالی نشته هر ځای به خپل جدوجهد کو ان شاء الله د اګست په اول هفته کښې چې کومه ورځ هم مناسبه شوله په ثوابۍ شې به د پښتون ژغورنه غورځنګ لویه جلسه او بیا که زر که زر کی د حیات پرې غال سره قانوني او عیني انصاف نه وشو راوانور بیرته ونه نیول شو تاسې د ادریس قاتلان دي بیا به دغې مشرانو مشوره کېږي بیا به نوې فیصله هم ان شاء الله راوانوي او ان شاء الله چې فلحال زموږ مشوره نه ده شوې ځکه چګه خبره نه کوم خو د رزمک جلسه کینسل نه وه ملتوي وه موږ د خپلې جلسې نه اوس هم نه یې پرشا عید ما په خیال سره ته
دا اگست په اخیری کښې دی د ثوابۍ په جلسه کښې به ای مشران نوي اعلانونه واروئ، هغه به ډېر خوشاهد وي. نن تاسو دلته ناستی او ستاسو دلته میړانه دا د الله قبوله کړي. دا د مظلوم په حس وه، دا د مظلوم په ملاتړ شوه، دا د ظالم مخ ته مخامخ خبرې کول وي، دې ته لوی جهاد ویلل کېږي. الله دې ستا تاسو ټول د سوچه غزیانو په سب کښې شامل کړي. الله دې دا د کام میړانه، دا د مظلوم حمایت همیشه قائم دائم لري. موږ په هر ځای کې د الله کومک، د الله زموږ سره سهولت عامو مخامخ لیدلې دي. خامخ په چمن باندې انشاءالله ثوابۍ جلسه کښې دی اعلان کوو انشاءالله. او الله مو دې ټول آباد لري، الله دې دې خاوره ته امن راولي، الله دې په دې خاوره امن جوړ کړي. یا الله چې څوک هم د دې خاورې امن خرابوي د دغې خاورې نه ورکه. یا الله پښتون قام ته کامی، اتفاقی، کاروباری، معاشرتی، اسلامی دینی ژوند ورکه. یا الله ته دا قام تل آباد لره. یا الله د دغه قام ډېر لوی غمونه دردونه تېر کړي دي، دغه قام ډېرې اوښکې او وینه تویې کړي دي. یا الله موږ یې چا ته نه وربخو. یا الله ته موږ ته د حساب کتاب استقامت راکړه. دلته چې څومره کاروبارونه د پښتونخوا سبا کېږي، یا الله ته یې بېرته ورته جوړ کړه. ان انشاءالله د کام یوه مسله به هم نه پرېږدو، د دغې کام په وسایلو باندې کار لګیا دی. زموږ په مطالبه کښې به د کام وسایل هم وي چې هغه رفلوټل کېږي. هغه موږ چا ته نه ورکوو، هغه موږ ته خدای راکړي دي. هغه موږ ته ریاست نه دي راکړي، خدای زموږ په خاوره موږ ته راکړي دي. هغه موږ چا ته نه ورکوو. الله متل آباد لره، لوی استقامت خدای درکړه. یو شوکت ترانا وایي، ترانا شوکت، شوکت عزیز ترانا وایي، شوکت عزیز.